الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد دا اللہ پاک نعمتنا او احسانات بے حدا بے اندازے زیاد تھی ہر بندل پکار دی چے پہاری او نعمت باندے دا اللہ شکر ادا کی ومن دمر کمزوری چے من دا اللہ طول نعمتنا شمیرے قدری نشو تو پہاری او نعمت باندے شکر ادا کول زمن د وسن بار دی زمن د پیغمبر علیہ السلام او صحابی اڑخت ناستو او ډیر فسادگے او پاجزے اللہ نے سوال کو دعائے غستا پیغمبر علیہ السلام اوریدا دا صحابی دعا کے وی کہ اللہم خلقتنی مجانا یا اللہ اسے بے سم مفتو کے دے پیدا کرما ورزقتنی مجانا روزی دمرا لأسب سمفتو کی راکلا فاغفر لی مجانا اس میں اسب سمفتو کی بخا زمان دا پختانا مشرانمو یا اللہ من دا اسم لی اچپا مچم بخا نمان دا اللہ دا طولو نعمتنو شکر ادا کولی نشو واللہ دن اسب سو بخی پدے بیشمیرہ نعمتنو کے صرف دو نعمت اب اس ذکر کو یو دا چھے دا مور پلار یو لوے نعمت دے بچو دا پارا اور دویم بچی نعمت دے دا مور پلار دا پارا دا مور پلار دا سے نعمت دے چھے دا بچی و تفمین محبت باندے اگوری نو دا نظر کول دا عبادت تے و ثواب فکیگی حدیث مبارک کی راغلی کہ النظر الى وجه الوالدین عبادت دا مور پلار مختقت العبادت تے او بل حدیث مبارک کے پنزو سیزونا ذکر شوی دی چی داغی پکتو کے ثواب دے یو قرآن شریف تا چی گوری نو ثواب دے دا زمزم ابو تا چی گوری نو ثواب دے دا عالم مخت چی گوری نو ثواب دے دا خپل مور پلار مخت گوری ثواب دے او بیت اللہ تا چی گوری نو ثواب دے دی پنزو تا پکتو کے ثوابو ندی نو دا مور پلار مخت کتو کے ہم ثواب دے او بیت اللہ تا کتو کے ہم ثواب دے نو بیا دیر ثواب پکم یو کے دے نو دا مور پلار مخت پکتو کے دا بیت اللہ دا کتو نو دیر ثواب دے بیت اللہ باندے روزانہ شپکشل رحمتا راولیگی نو شپیتا رحمتا پا آغا چا راولیگی چا دا بیت اللہ نا چاپیرا تواف کئی
سلویخ رحمتا پا اغا چارا وریگی چه بیت اللہ تا مخامخ منز کئی او شل رحمتا پا اغا چارا وریگی چه اس بیت اللہ تا گوری نو بیت اللہ تا پکتو کی شل رحمتا او دا مور پلار مخ تا پکتو کی دا قبول شوی حج عمر ثواب دی اس قبول شوی حج آسان کار خو ندی لکونه روپے داخله دار چا سره نشتا او کچا سره شتا نو منظوری ویراشو کبرانه شي او کله چا منظوری دا نو دې په طریقه باندې پویږي چې اخلاص تا قبول بشي کنه بشمیره خبرې دي او د پیغمبر علیه السلام هر خبره مبارکه 100% رښتینې ده که چا په مینه محبت باندې مور پلار ته وکتل بېشکه د قبول شوي حج ثواب به الله ورکړي یو صحابي پیغمبر علیه السلام ته وایي چې یو بنده د ورځې 100 کرته مور پلار ته په مینه محبت وکتل نو بیا وی الله به د 100 حج ثواب ورکړي الله سره کمی خو نشته نو مور پلار نعمت دی بچو دپاره او په یو ډېر ګران کار تېر شو زړه دې غواړي چې دا کار مې وشي او هغه نه کېږي نو چا خپل مور پلار ته دعا راته وکړه چې دا مشکل الله اسان کړي نو دا مور پلار په دعا کې دومره اثر او کمال شته چې دغه ګران کار دا ناممکنه به په اسانه باندې وشي یو صحابي راغی پیغمبر علیه السلام ته وی اذنبت ذنبا عظیما ډېره غټه ګناه رانه شوې ده بخښنه غواړم چل راته وښیه څنګه به بخښلې کېږم نو پیغمبر علیه السلام ورته یې مور دې شته وی نه مور مې مړه ده وی ترور دې شته وی هغه ترور مې شته ورشه دغه ترور خوشحاله کړه چې هغه راته دعا وکړي الله به دې وبخي نو که د چا مور پلار شته د هغوی خدمت دې کوي دعا دې ته اخلي هم به دنیا کې کامیابي وي هم به آخرت کې او که مور پلار وفات وي نو ترونه تروریانې ماماګان دا د مور پلار قایم مقام دي د هغوی نه دعا واخله په مور پلار لوی نعمت دی بچو دپاره دغه شان بچي چې دی نو دا هم نعمت دی د مور پلار دپاره او په حدیث مبارک کې راغلی چې دا بچي د جنت د باغ ګلونه دي د دنیا په باغ و بهار خلک خوشحالیږي نو د جنت په هغې به خامخا خوشحالیږي نو دغه شانتې په بچو باندې هم دا مور پلار خوشحالیږي او د دې نعمت قدر هغه چا نه تپوس وکړه چې نه زوی شته او نه لور شته نو ډاکټرانو له ورځي علاج غواړي نیکانو بزرگانو له ورځي دعا ترې غواړي و چې کومه طریقه ورته څوک وایي نو دې ورځي الله نه سوال کوي چې خدای بچي راکړه چې د چا بچي نشته نو هغوی نه دا تپوس وکړه چې چا له الله بچي ورکړي نو نعمت یې ورکړی دی اوس دله پکار دی چې د دې نعمت شکر ادا کړي هر نعمت سره شکر ادا کول پکار دی نو دا بچو دا نعمت چې الله چاله ورکړی دی نو شکر دا دی چې د شریعت کوم حکمونه دي نو هغې باندې عمل وکړه دا شکر دی او که د شریعت خلاف کارونه کوې نو دا ناشکري ده نو د ماشوم د پیدایش په وخت کې مور خو د مانځه قابله نه ده دغه وخت کې نشي کولی پلار خو یې مونځ کولی شي دی د 2 رکعته نفل به طور شکریا ادا کړي چې یا الله شکر دی زما کور کې انسان پیدا شو د پیغمبر علیه السلام یو امتی زیات شو بیا د ماشوم لا په غوږ کې بانګ ویل دا سنت طریقه ده او پیغمبر علیه السلام خپلو دوو نوسو حسن او حسین رضی الله تعالی عنهما ته په خپله غوږ کې بانګ ویلی دي نو دا یو سنت طریقه ده او څومره زر چې کېدی شي نو ماشوم له بانګ ووایه ښي غوږ کې وله بانګ ګس کې قامته څومره زر چې کېږي نو بانګ به ویل غواړي وخت پکې ډېر به نه تېروئ یو ماشوم شوی نو زه ورغلم ما وله بانګ ووایي
هغه داسې غټې غټې سترګې غړولې نو ما چې دا خو د لومبۍ اروازې نه دی داسې مې تپوس نه د ماشوم کله شوې دی وی نن څلېرویشتمه ورځ ده مې اوسه پورې ولا چا بانګ نه دی ویلی وی نه نو مې اوس هم څنګه خیال شو مې مېلمانه راغلي وي چې دله چا بانګ ویلی موږ چې هېچا هم نه هلک استاد ته وایي چې بانګ وله ووایي د دې ماشوم پلار د ټرک دی راوړه ټرک سره به ته راته نه چې ته جومات ته راغلی نه چې ته تبلیغ والا سره ملګرتیا کړې ده نه بل څه داسې نیکانو خلکو سره نو غریب د اسلام خبر نو نو د دې غفلت نه ځان ایستل پکار دي دا سنت طریقې نیک اعمال دا زده کول پکار دي هر چا دپاره نو بانګ ویل سنت طریقه او د اولې ورځې نه د نوم فکر کوه چې د ماشوم له به څه نوم ږدو نو د اولې ورځې نه تر اوومې ورځې پورې فکر وکړه ماشوم له به نوم خوښ کړي حدیث مبارک کې راغلی چې من ولد له ولد فلیحسن اسمه هغه څوک چې الله ورله بچی ورکړي نو دی دې ورله ښکلې د شریعت مطابق نوم کېږدي او په اوومه ورځ باندې د ماشوم عقیقه کول دا هم سنت طریقه ده فرض که د جمعې په ورځ باندې ماشوم شوی دی نو د زیارت ورځ دا اوومه راځي په اوومه به عقیقه وکړي هلک دپاره دوه ګډان یا چیلي که مذکر وي که مؤنث او جینۍ دپاره یو ګډ چیلی که مذکر وي که مؤنث دواړه ټیک او که هلک شوی دی او دوه دې د مخه نه کوي نو یو ګډ چیلی که حلال کې نو هم جایز دی او که څوک غریبي د وشی نه کېږي هغه معاف دی هېڅ پې نشته دی د ماشوم عقیقه په اوومه ورځ او د نوم اعلان به م وشي چې دا ماشوم چې نو دا عبدالله دی دا عبدالرحمن دی یا دا ماشومه عائشه دا فاطمه دا وغیره نوم اعلان به م وشي عقیقه به م وشي او د ماشوم یا د ماشومې د سر ویښته به وخرېږي شي هلک جینۍ دواړو دپاره او دغه ویښته به چاندی سره وتلی نو د هغې چاندی قیمت به چاله خیراتي ورکړي هر څوک یې اخیستی شي دا سنت طریقې د ماشوم د پیدایش په وخت کې دي بیا د ماشوم په مخ کې د شریعت مطابق ښکلې خبرې اترې به کوې ښکلې حرکات سکنات به کوې خلاف شریعت کارونه به نه کوې ته به دا نه وایې چې دا ماشوم پسې نه پوهېږي چې څه وایم هغه به وایم او چې څه کوم هغه به کوم داسې مه وایه دا ماشوم که نه پوهېږي نو هم پوهېږي دا ټیپ او دا کیسټ بېجانه شی دی په اسم نه پوهېږي خو چې څونه خبرې واوري نو ساعت پس هغه ټولې خبرې بیا کوي نو د دې ماشوم دل و دماغ په دې کې ریکارډینګ کېږي دی چې کله په خبرو راشي نو دی به هغه خبرې کوي چې د وړوکوالي کې ستاسو نه اورېدلي وي هغه حرکات سکنات به کوي چې کوم د ستاسو نه لیدلي وي نو دا مه وایه چې دی نه پوهېږي دا ماشوم ښه پوهېږي چې کله دی په خبرو اترو باندې شي خبره زده کولی شي نو دته د الله نوم وښیه کلمه ورته وښیه دا پخوانۍ زنانه بزرګانې وې غېږ کې بیا ماشوم او د ماشوم د لاس تلې دی کلو کړو د بل لاس مسواکه ګوته به یې پرېښه لا اله الا الله لا اله الا الله نو ماشوم به هسې سر خوځو او تلي کې به یې ګوته ایښې وه او څه موده پس به داسې په ترتلی دی به الا الله الا الله به یې شروع کړه څو ورځې پس به لا اله الا الله محمد رسول الله پوره کلمه به یې وویله نو ماشوم چې د خبرو زده کولو شي نو دته د الله نوم وښیه کلمه ورته وښیه او چې لږ نور ښه شي نو بیا ورته اسانې عقیدې وښیه ته چا پیدا کړې الله ځمکه چا پیدا کړه الله اسمان چا پیدا کړی دی الله روزي رسان څوک دی رزق څوک ورکوي الله نو دا اسانه خبرې دا به ماشوم زده کړي
پدې کې د دې ماشوم هم پیدا ده او د دې مور پلار هم پیدا ده. روزي رسان الله دی. دا قطب الدین بختیار کاشی رحمت الله علیه یو ډېر لوی بزرګ ولی الله تیر شوی دی او دې چې ماشومونو مور ولد عقیده اصلاح کولا. ماشوم وی ډوړې نو مور ته چې ډوړې ورکول خو زمون کار نه دی، دا خو د الله کار دی. الله نه وغواړه دربکی. ماشوم وی مال خو چل نه راځي څنګه وغواړم؟ نو مور ته لاسونه اوچت کا او دا چې وچ یا الله اوګه مو مال ډوړې راک اوس بدل الله ډوړې درکې. ماشوم دعا وکړه او مور به ډوړې پټه پخکړه وچته به ایسو بالغ لاندې تلې کې یو خوا بل خوا کور کې ماشوم ګرځېدی او ځای نه به ډوړې راوستله، خوشاله بشو الله ډوړې راکړه. په دې طریقه ولا مور د عقیده اصلاح کولا چې روزي رسان الله دی. یو ورځ مور ته تللې وه غم خاده پسې به تللې وه او دې سبق نه تلو چې کور ته واپس راغې مور نه وه. نو مور خو چل خوله قچل یې وکړه دعا یې وکړه یا الله اوږې مو ماله ډوډۍ. نو نن د غیب د خزانو نه الله ډوډۍ ورکړله او د نور ورځو نه ښکلې ښه مزېداره چې وخوړه او څه ترې پاتې شو هغه یې کېښودله. خوب ورته وده شو. مور پردي کور کې وه غمجنه وه چې نن خو ما ماشوم له د ډوډۍ انتظام نه دی کړی چې کور ته راغله نو ویې کته ماشوم وده و. ناګانه د سترګو غړو نو مور ورته چې بختیاره وه چې ته خو به نن نهر وده شوې. وایي نه مورې د نورو ورځو نه مې ښه مزېداره ډوډۍ خوړلې څه پاتې ده که ته خورې ته مو خوره. نو دله د غیب د خزانو نه الله ډوډۍ ورکړې ده. نو دا کاچي نوم چې دته وایي د هغوی په ژبه کې ډوډۍ ته وایي. بختیار کاشي هغه بختیار چې د غیب د خزانو نه ورته ډوډۍ میلاو شوې ده. روزي رسان الله دی بل څوک نه. موسی علیه السلام مصر کې پیدا شو، د فرعون په کور کې زلمی شو او بیا د فرعون حکومتو د هغه چې څومره کار والا کسانو ټول ظالمانو. د فرعون یو سپی د غرمې په ټیم کې یو بني اسرائیلي راګیر کړو، ظلم یې پې کو. نو بني اسرائیلي موسی علیه السلام ته وویل که دې ظالم نه مې خلاص کا. موسی علیه السلام هغه ته په نرمۍ نرمۍ خبره وکړه چې ظلم مه کوه، خو هغه په موسی علیه السلام سترګې راوویشتې، رابرن شو. نو موسی علیه السلام خو هم جلالي شان والا و، داسې یو ورکوټې غوندې سوک یې ورکړ، هغه دې ورکړ او مړ کوی یې نه، خو هغه سوک سره هغه مړ شو، ساعت یې ووته. فرعون ته پته ولګېده. نو موسی علیه السلام ونیسئ هر ځای کې چې وینیسئ وژنمې. دربار نه یو سړی شاټ کټ لار باندې راغی، ورته یې خپې وباسه وژنې ځه. موسی علیه السلام د دې ځای نه لاړ، نامعلوم طرف ته هجرت یې وکړ او الله ورته د مدین لار سمه کړې وه. مدین ته لاړ او شعیب علیه السلام سره ملاقات وشو او هغه بیا تسلي ورکړه دلته د فرعون لاس رارسي نه، دلته ما سره اوسېږه، زما ګډې چیلې دي دا به سره یو لور به هم دله په نکاح درکړم، کور به هم درکړم ما سره یا. نو 10 کاله یې د هغې خدمت کړی. د هغې نه پس موسی علیه السلام شعیب علیه السلام ته وویل چې مصر کې مې مور خور او ورور دي، یادېږي مې نو که اجازه کړي زه به لاړ شمه. نو شعیب علیه السلام ورته اجازه کړې زه لاړ شه، بیبي مې ورسره کړه ویزه. نو موسی علیه السلام عامه لاره پرېښودله او د ځنګل په یو شاړه لار باندې را روان و. شپه وه، یخني وه او دغه وخت کې د ماشوم پیدا کېدو تکلیف شروع شو. دې وخت کې لږ اور پکار چې بنده پې ګرم شي. موسی علیه السلام ډېر چاپېره وکتل نو د غر په سر کې ورته رڼا ښکاره شوه. بیبي ته یې ویل دغلته مې اور ولیده، ورځم تاسو له لږ اور وړم ګرم به شئ. اور خواله چې ورغې نو هغه اور نه و، نور دی. او دغه ځای کې موسی علیه السلام ته الله پیغمبري ورکړله.
وته فذهب الى فرعون انه طغى. فرعون لاشه سرکشي شروع کړله، واعظ نصیحت وکړه. موسی علیہ السلام یا الله دې وخت کې بیبي را سره ده، د هغې د خدمت ضرورت دی. او حکم وشو چې فرعون لاشه کم کار اول وکم، اول د بیبي خدمت وکم که اول فرعون لار شمه. الله پاک ورته داسې ونه وی چې د بیبي نه بېغمه شه زه به انتظام کوم، او فرعون دی ورته ونه وی. په لاس کې امسا وه، په دې امسا باندې د غر دا کاڼې غټ وه، نو کاڼي له ګزار ورکړ، نو هغه مات شو. منځ کې بل کاڼی راووته، وی دا کاڼی په امسا ووه، نو چې هغې ووه مات شو، نو منځ کې بل کاڼی راووته. وی دا بل کاڼی ووه چې وی ووه هغه مات شو، نو منځ کې یو چینجی دی، شنه پاڼه یې خولې کې نیولې ده، خوراک کوي خو ذکر هم کوي. سبحان من یرانی، پاکی د هغه ذات لره چې ما ویني، ویعرف مکانی، زما ځای ورته معلوم دی، ویرزقني ولا ینسانی، ما ته دلته رزق راکوي زه ته هېرېږم نه. موسی علیه السلام پوه شو چې په درېو کاڼو کې دننه د چینجي حاجتونه پوره کوي، رزق ورکوي. زه خو انسان یم، زما حاجت به هم پوره کوي. د بیبي انتظام به الله کوي. په مخه فرعون ته لاړه، د بیبي د پلار کور نږدې و، هغه پلار سره لاړله. نو په درېو کاڼو کې دننه د چینجي رزق انتظام الله کوي، روزي رسان الله دی. په دې دیهاتو کې جرنده د اوبو چلیږي، په اوبو باندې جرنده چلیږي، او په هغې کې د غنم جوار خلک ور اچي، هغه اوړه کېږي. نو دا جرنده چې ده نو دا انسان جوړه کړې ده، خو د دې جرندې خوله چرم خالي نه شوله، هر وخت د اوړو ډکه روانه ده. د جرندې خوله انسان جوړه کړه او یو وخت هم خالي نه ده. نو د انسان دا خوله خو الله جوړه کړې ده، دا به ولې خالي وي؟ دله به هم رزق ورکوي. وی ګوره جرندې له خوله جوړه بنیادم کړه، یو ساعت نه اوسګارېږي، حال عیان دی، او تا له خوله په خپل قدرت کړه مولا سازه، ولې دې په خوله یې داسې بیان دی. کته باندې کټوی باندې او کته کوز او کټوی کوز، دا ولې وی؟ دا د مسلمانۍ عقیده نه ده. نو ماشوم بچي له عقیده جوړه که روزي رسان الله دی. تاسو چې لږ نور هم ښه شي، نو بیا د دین د علم دپاره دا دیني مدرسې او جوماتونو کې دا استادان دوی ته خپل ماشوم حواله که، هغوی به ورته د شریعت مطابق تربیت او پرورش کوي، د دین ښودنه به ورته وکړي. نو چې د دین علم ماشوم زده که، نو دا د مور پلار دپاره لوی نعمت، د معاشرې دپاره لوی نعمت، هر مشر کشر دپاره نعمت دی. او که د دین نه ناخبرې، نو بس چې سیکول هغه به کوي، بیا نعمت نه دی. نو د دین علم ضروري، ځکه حدیث مبارک کې چې من ولد له ولد فلیحسن اسمه وادبه، هغه څوک چې الله والا بچی ورکه، نو ښکلي نوم دې وله کېږي او ښکلي اسلامي آداب دې ورته وښیي. د دین علم. او چې کله ماشوم بلوغ ته ورسېده، بالغ شو، نو د مور پلار د ټول عمر ارمان، تمنا او آرزو دا وي چې دی بچي د کور آباد کما. او دا د مور پلار اخیري ذمواري ده چې خپل بچي له کور آباد کړي. نو د الک مور پلار چې خپل بچي له جینۍ ګوري، نو څنګه به ګوري؟ نو حدیث مبارک کې راغلی دی چې تنکح المرأة لأربع، یو زنانه که په نکاح اغشتي شي نو د څلورو وجو نه. کله کله یو کور دا سوچ فکر کوي چې دا کور ډېر مالدار دی، نو هغه مالدار کورنۍ سره رشته وکړي. نو که دې مالدارۍ سره دینداري وه نو ډېره ښه ده، او که صرف مالداری و خود دینداری پکې نه وه، نو بیا مه کوه. او کله کله حسن او جمال ته خلک ګوري چې دا فلانۍ غواړو ډېره خشته ده، څوارلسمې سپوږمۍ ده. نو که د حسن او جمال سره
دینداری و نو ډیره ښه ده، او که دینداری پکې نه وه نو حسن جمال پسې نه ځه، ځکه هغې کې بیا دونه غرور او تکبر وي، کله کله سړي ته یې زمړه وي، ته هم څه سړی ستا په شان خو زه د خټې نه جوړوم. د خاوند قدر نه کوي. او کله کله یو جنۍ خلک په دې غواړي چې ډېر لوی قام قبیله ده، لوی لښکر دی او ښې بده کې پکارېږي، نو که دې سره دینداري وه خو ډېره ښه ده، او که دینداري نه لښکر به اول تا ته کوي. دا درې وجې شوې. او څلورمه وجه ده چې دا پلانې ځکه غواړو چې دا دینداره ده، تقواداره، پرهیزګاره ده. نو پیغمبر علیه السلام امت ته ترغیب ورکړي، علیک بذات الدین تربت یداک، دا دیندار وکړه. او دغه شانتې د جینۍ مور پلار چې هلک ګوري نو هغه کې دینداري دې وګوري. نو د دیندارۍ په بنیاد باندې چې کومې رشتې وشي هغه پایداري وي، برکتي وي، او د دواړو خاندانونو د خوشحالۍ ذریعه وي. واده کول دا سنت طریقه ده، او شروع د جنت نه شوې ده. آدم علیه السلام الله پیدا کړ په ځمکه باندې، او بیا جنت ته داخل کړ. نو په جنت کې ډېر نعمتونه وو، خو دویم انسان نو. نو چې کله یو انسان یوازې نو دې خوشحالېږي، نه دی خفه. او دویم انسان سره د ده طبیعت ښه وي. د انسان دا نوم د انس نه جوړ دی، او انس مینې محبت ته وایي. او دا انسانان خپلو کې یو بل سره چې په ګڼه باندې په شریکه اوسېږي نو دوی یو بل سره مینه محبت وي. یوازې مینه محبت خو نه چا سره به مینه کوي. نو دی په جنت کې یوازې. نو جنت کې نه خوب شته او نه پکې مرګ شته. خو دلته د آدم علیه السلام ضرورت دی، نو الله پې خوب راوسته، سترګې پټې کړې، او دې ګس طرف ته یوه پختۍ ته الله کټ کړه، او د هغې نه یې حوا بیبي پیدا کړله. خشته بیبي وه، ولاړه وه. ده سترګې وغړولې چې ویې کته خشته بیبي یې ولید، ده ولې لاس ورکو. فرشته ورته یې مه یا آدم، مکو لږ صبر وکړه، تاله به الله د دې سره نکاح کوي، د نکاح نه پس بیا لاس ورکوله. نکاح به څنګه کېږي؟ مهر به ورکوي. زه خو د دنیا نه تش تور راغلی، ما سره څه وي، څه به ورکوم؟ وایي ستا په اولاد کې آخره زمانه کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدا کېږي، به په هغه درود ووایه، او دغه درود بیبي له مهر کې ورکړه، نو دا نکاح به دې وشي. نو آدم علیه السلام درود ووایي، بیبي له مهر کې ورکړه، او نکاح وشوله. آدم علیه السلام او حوا بیبي بیا د جنت نه ځمکې ته رالل، او په ځمکه باندې بیا د بچو د پیدا کېدو سلسله شروع شوله. نو د آدم علیه السلام او د حوا بیبي دوه بچي به یو ځای کېدل، یو هلک او یو جینۍ. د آدم علیه السلام عمر 40 کم یا 80 کم زر کاله عمر یو، او په دې کې 20 کرته بچي پیدا شوي دي، او هر ځل یو هلک او یو جینۍ، نو 20 هلکان او 20 جینکۍ پیدا شو. او بل روایت کې دي چې 40 کرته بچي پیدا شوي دي، نو 40 هلکان او 40 جینکۍ. د دې نه زیاتې د آدم علیه السلام او د حوا بیبي بچي نه دي شوي. دا بچي به غټ شو، نو د دې بچو خپل منځ کې نکاح به کېدله. دا خو ټول وروڼه خویندې دي، خو چې کوم دوه هلک او جینۍ به یو ځای پیدا شي، د هغوی خپل منځ کې نکاح نه کېده، او بله ورځ باندې چې پیدا شوي نو د هغوی به د دوی سره کېدله. په دې طریقه باندې د بچو نکاحګانې کېدې، بیا د هغوی بچي کېدل. نو آدم علیه السلام چې وفات کېده نو 40,000 بچي لیدلي، 40 زره بچي دا آدم علیه السلام په خپله لیدلي. دا ټول زامن دونه نه دي، زامنن وسیق او دي ټیکري پردي دغه سلسله وه. نو دا د نکاح برکت دی چې دا دنیا آباد ده، او دونه ګڼ تعداد کې خلک دي.
دے وقت کے پا دنیا کے 2 ارب 9 کروڑ مسلمانان دی 2 ارب 9 کروڑ مسلمانان دی او دا نور کافرم چې وسره دی که نو دا 6 ارب دی وقت په دنیا کې انسانان دي دا ټول د دې نکاح د برکت دی رومبنی نکاح جنت کی شوی دا او تمام پیغمبرانو نکاح کړی دا یو یحیی علیہ السلام نکاح نه دا کړی دا هغه ټول سوچ فکر توجه آخرت طرف ته هر وخت به جړل هغه په ځلمیتوب کې شهید شوی دی هغه واده نه کړی یو عیسی علیہ السلام واده نه دی کړی خو هغه چې د اسمانونو نه دنیا ته واپس راشي نو واده به کوي بچی به کېږي او نو ټول پیغمبرانو ودونه کړي دي نو نکاح د یو پیغمبر نه دا سنت الانبیاء د ټول پیغمبرانو طریقه ده او واده سنت ته نو په سنت طریقه کول غواړي رسمونه رواجونه خلکو د ځانه جوړ کړي دي نو ځان ته په خپله مشکلات پیدا کړي دي نو په سنت طریقه کې اسانتیا ده او دې کې خیر او برکت دی رسمونه رواجونه د غیر قومونو نه مسلمانانو ته راغلي دي مسلمانانو کې خپله رسمونه رواجونه نو په اسانه طریقه واده سنت دی خو چې فرض منځ پکې قضا نشي قربانه وی چې میلمانه راشي او خدمت یې ونه کړو موږ په منظور خفه نه شي نو قربانه به د میلمنو د خدمت دپاره 3 ګروپه جوړ کړي په یو جماعت کې په 1 بجه لمونځ کېږي نو یو ګروپ به جمع له لاړ شي لمونځ به وکړي 2 ګروپه د میلمنو خدمت وکړي دویم ګروپ به په باندې یوې له لاړ شي هغه بله ډله به را رسېدلي خدمت به کوي درېیمه ډله به په 1 بجه مانځه له لاړ شي د جمع مونځونه مو شو د میلمنو خدمت مو شو او میلمه ذات دی چې کوم وخت مونځ کوي هغه هم کوي نو نه د میلمه مونځ قضا کوي او نه د کوربه مونځ قضا کوي جمع دې کوي او زنانو له جمع نشته خو ځان له په خپل وخت دې مونځونه کوي او زنانه له دې میک اپ ډېرې شوقیانې دي نو یاره که په مخ مې لپه واچو د ټول میک اپ به مې خراب شي د میک اپ سامان خو ډېر دی بیا به وکړي که نه خو مونځ به نه قضا کوي ختمېږي نو که ختم شي سامان به نور د میک اپ راشي نو هر نارینه زنانه د غم کې یا خاطر کې مونځ قضا کوي نه په خپل ټیم او نوجوان دی به د مور پلار خیال هم ساتي او د خپلې بیبي حق به هم خیال ساتي کله کله یو نوجوان چې کور ته راځي نو دا شاپینګ بیګ یې ډک کړي و داسې نیغ د مور کوټې ته لاړ شي ناوې وایي موږ د ده سترګو ته ګورو د خوار سه هلته یوړه موږ له خو یې سره ونړل نو هغه هم خفه کېږي او که دا شاپینګ بیګ داسې په شوق شوق د ناوې کوټې ته لاړ شي نو مور یې وایي چې ټول عمر خدمتونه موږ کړل او اخوا هرڅه یوړه موږ ته یې ختم ونه کړو نو بیا هغه هم خفه کېږي نوجوان به پالیسي دا اختیار کړي چې 2 شاپینګ بیګ در وړي دا یو به پټ کړي دا بل به مور له ورکړي دا مې تاله راوړه هغه وایي زه د ناوې نه ډېره خوښ یم او بل به ناوې له ورکړي هغه وایي زه د مور نه هم زیاته خوښ یم یوې له هم ورکړه او بله ده د دواړو خیال ساته لکه د مور پلار خیال نه ساتي نو ام ښه نه ده بیا ترې نه ملګرې خفه کېږي او مور پلار کره وي بیا هم جنګ جګړې جوړېږي او که نه مور پلار یې خفه کړه هغوی خیرې وزاره کړو نو دا ام ښه نه ده واده نه پس به سوچ فکر سره قدم کېښودل وي دا په پولیس ورات تګ دی دوی دلته دم او قدم دواړه په حساب ده او پل غلط ده لارې مږ ده بې حسابه نوجوان دوی چې د شریعت مطابق تعلیمات حاصل کړي وي نو دوی په ښه بده باندې پوهېږي هم به مور پلار خوشحاله وي هم به د خپلې بیبي حق ادا کوي
وعده رزق کې برکت راځي او په نیکو اعمالو ثوابونو کې هم برکت راځي زیاتیږي. که یو سړی غریب دی او په سنت طریقې واده وکړي الله به دې مالدار کړي، غریبي به ختم شي. او ثوابونه داسې دي چې بې واده زلمې 80 رکعاته منځو کې نفل دی واده کړي 2 رکعاته وکړه دا 2 رکعاته ته افضل دي. او بل روایت کې دي چې بې واده زلمې 2 رکعاته وکړله دی واده کړي 2 وکړله دا 2 افضل دي دا د 82 رکعاتونو نه. نو دا د 70 او د 82 دا فرق چې پکې دی دا داسې دی چې بعضې سړی د خپلې بیبي ضروري حقوق ادا کوي خو زیاتي مراعات نه ورکوي نو د ده دا 2 د 70 نه افضل شو. او بعضې بنده د خپلې بیبي ضروري حقوق ادا کوي خو زیاتي مراعات ولو نو دغه زیاتي مراعاتو په وجه د ده 2 رکعاته د نورو د 82 رکعاتونو نه افضل. په سنت طریقه کې خیر او برکت دی، رسمونه رواجونه دې کې خیر برکت نشته بلکې دې کې شرونه فتنې فسادونه دي. دا واده دی الله په خیر او برکت په سنت طریقه ترسره کړي او نو چې څومره بې جوړې بې واده بندیان دي الله دې ټولو له په سنت طریقه انتظام وکړي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.